کابل کې د هیواد په کچه د دیني علماو د غونډې دویمه ورځ د علماو په دغه ناسته کې د اسلامي امارت امیرالمؤمنین ملا هبۃ الله اخندزاده هم ګډون درلود. د علماو دغه ناسته تر کورنیو چارو سرپرست وزیر هم وینا درلوده. سراج الدین حقانی په خپلو خبرو کې وویل، نړۍ د ټول شمول ادارې او زده کړو بهیر له کبله فشارونه نه راولي، ځکه دا تر وخت مخکې خبره ده چې ټول ګډونه اداره دې جوړه شي. جهادي دوره خدای پاک په کامیابۍ سره سرته ورسوله. اوس د حکومت دوره ده. په دې دوره کې دا مسله چې اوس دنیا چې وایي چې هم شموله یا د تعلیم مسله یا بله مسله، دا ذکر چې کی د دې دپوره چې تر وخت د مخه خبرې دا ټولې په دا معنا چې اوس نننۍ غونډه موږ تاسو د اعتماد غونډه ده، د یو تعامل غونډه ده. مخکې مستقبل چې موږ تاسو ځان دپاره داسې یو ښه مستقبل په اسلامي او ملي رنګ باندې جوړوي ما دپاره حق نه دی، خو بله معنا ده چې دغه قرباني سره شریکه وه، د ازادي سره شریکه وه، مخکې موږ تاسو سفر سره شریک دی. سراج الدین حقانی د نظام بقا او د حکومت پایښت کار کول د اوس لپاره اړین وبلل. د ریاست الوزراء اداري مرسیال عبدالسلام حنفي به وویل، هڅه کوي د خلکو او حکومت ترمنځ شته واټن راکم کړي، اداري فساد خاتمه او نشه یي توکو سره کلکه مبارزه وکړي. در نظام اسلامي، در امارت اسلامي، هر نوع تبعیض محکوم و هیچ جایگاهی ندارد. همه ملت افغانستان یک برادر هستند. برای همه دنیا این معلوم است که افغانستان در فساد، در فساد اداری خیلی فساد اخلاقی خو به همه معلوم است، در فساد اداری جایگاه اول را در دنیا گرفته بود. الحمدلله بعد از حاکمیت امارات اسلامی افغانستان همه انواع فساد در همه ادارات هیچ به صفر رسیده است. عبدالسلام حنفي دغه کسانو د مجازات کولو خبره وکړه چې په لویو ښارونو او سیمو کې بریدونه کوي او د عامه نظم د تخریب لامل ګرځي. همداراز د کورنیو چارو سرپرست وزیر خپلو چارواکو ته سپارښتنه وکړه چې د تیر نظام کارکوونکو ته د پیغورونه نه ورکوي. کسانی که مخالفت داشتند بیایند د وطن خود، سر ملکیت خود بیایند، مال و جایداد و همه چیزشان از خودشان است. و البته کسانی که باز هم در مبین ملت افغانستان فتنه انگیزی میکنن، به اختلافات دست میزنن یا به انفجارات دست میزنن، اونا خام خواه در محاکم اسلامی محاکمه میشوند. بیا به حال تا مکتاس کمیاب شی و تر بلا بیمی اعتماد زیاد شی. دویم خبر دقه ده چیزا به در احترامانا خواهش کما جناب شیخ صدر دلتا ناست امادی بر خبر مناسب ندی در ترشوی رژیم خال دلتا چی دی در یکینا سخت دورات ترشوی ده خوب زین چی پکار نده چی مکتاس پی غوری و بلتا سرا ورکوی بیا در زرال زخمون سرا تازا کوی در دقه خبر تیر شوی دی شفقت تراحم لاس پی تیر دغه غونډې لپاره وړاندې نظرونه دا و چې د ټول ګډون او حکومت داخلي مشروعیت او د ښځو د حقونو او بشر حقونو د نورو مهمو مسایلو په اړه به خبرې وشي.